80 کروڑ او 1 ارب روپۍ ته د کم ځای نه جمع کوې. مونږ د پوډرو کار نه دی کړی، مونږ د دقې زمرودو کار کړی دی، غر نه خوړلي دي. شپږ میاشتې کې به ته 1 ارب روپۍ حکومت ته جمع کوې، دا مونږ سره جواریانې خو نه دي کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن سوات کتونکو زه یم سلیم اتر او تاسو ګورئ پروګرام د نن سوات. نننی پروګرام کې د مینگورې او د سوات چې کوم د ټولو نه غټ د زمرد دکان دی، هغې کې څه مسایل دي، څه مشکلات دي، هغې کې چې کم دا کم کسان چې پکې مایننګ کوي، کم کسان چې پکې په دې کې کار کوي، روزگار کوي، هغې حوالې سره چې دي نن د دغې کم مایننګ ایسوسیشن یا کم چې د زمرودو دا کار کوي، کاروبار چې کوي، د هغې ایسوسیشن کم کسان چې دي، کم ذمہواران چې دي، هغوی پریس کانفرنس کړی دی او هغوی کم دغه زمردو کان چې دی د هغوی وینا دا ده چې د تیرو 15 میاشتو نه دا کان بند دی او په زرونو کسان چې دي په دې کان د بندش د وجې نه چې دي هغه بېروزګاره شوي دي. اول چې دي دغه پریس کانفرنس تاسو ته اورو، د هغې کم کسان چې دي، کم ذمہواران چې دي، هغوی سره د میډیا سره خبرې اترې کړي دي، هغه پریس کانفرنس اورو، د هغوی هغه فریاد اورو، د هغې نه وروسته بیا راځو په دې باندې بحث کوو چې یاره حکومت له څه پکار دي او دا کان ولې بند دی او د دې د کولولو لپاره څه اقدامات پکار دي. او 50 کروڑ روپۍ به د دې بولي شروع کېږي، د 50 کروڑ روپو نه چې 50 کروڑ روپۍ نه بولي شروع شي، دا به یا په 60 کروڑ، په 70 کروڑ، په 1 ارب روپۍ که دا ودرېدو، تا ته به دا کان حواله کېږي. د دې پالیسي بدله کړې ده. اولنۍ خبره دا ده چې په 6 میاشتو کې به تا 80 کروڑ او 1 ارب روپۍ ته د کم ځای نه جمع کوې. مونږ د پوډرو کار نه دی کړی، مونږ د دقې زمرودو کار کړی دی، غر نه خوړلي دي او دا ټول مزدوران دغه شانتي ناست دي. دا کان بند دی، صرف ته دې خبرې د لاسه بند دی چې د دې نه چا دې ته نه څوک 10 کروڑ روپۍ جمع کړی، چا سره شته نه دونه روپۍ چې په 6 میاشتو کې به ته 1 ارب روپۍ حکومت ته جمع کوې. دا مونږ سره جواریانې خو نه دي کړي چې حکومت ته مونږ دا 1 ارب روپۍ جمع کوو. دویمه خبره دا ده په دې کې ایلیګل مایننګ روان دی. د دې 15 میاشتې وشوې ایلیګل مایننګ په دې کې روان دی، څوک تپوس یې نه کوي. او زمونږ 15-16 زره مزدوران په دې کان کې لګیا او مزدوري به یې کوله او ځان له به خپل رزق پیدا کوو، خپل بچو له. د هغې نه پس دا بېپاریان ټول چار چاپېره ولاړ دي، دا مارکېټ ټول بند دی. 15 میاشتو شو دو روپۍ نه ده ګټلي. د هر یو دفتر 1.5 لاک روپۍ خرچې دا دو د جیبه ورکوي. د کمې پورې به دو دا ورکوي. اوس مونږه د کانې په مونږ بند کړی دی، مزدوري نشته او بهر دیاړي نه میلاویږي، بل څه نه میلاویږي. زمونږ دې کان ته کاته وو، مونږ به دې کان کې کار کوو او هغه مناسب مونږ به ځان نه د کوره خرچه پې کوي. دا اوس مونږ یو نه را قرضوو، د بل نه را قرضوو او د هغې باندې د قرضو سوداګانې وړو. کتونکو تاسو وکتل او تاسو د دغې کم زمرد دکان کم دا کاروباریان چې دي، د دوی دا کم ایسوسیشن دا ذمہواران چې دي، د هغوی هغه بیان تاسو اورېدو، د هغوی هغه خبرې اترې تاسو اورېدې، د هغوی هغه مطالبات تاسو اورېدو او د هغوی هغه دغه تاسو واورېدل چې یاره د کم وجوهات باندې چې دی دا کان بند شوی دی. د هغوی وینا دا وه چې یاره 15 میاشتې مخکې د دې کومه ټیکه چې وه هغه ختمه شوې ده او د نوي اکشن دپاره، د نوي ټیکې دپاره چې دي حکومت څه اعلانات کړي چې یاره د دې به نوي اکشن کېږي، نوې ټیکه به ورکړل کېږي. خو تر اوسه پورې 15 میاشتې وشوې، 15 میاشتې بعد هم هغه اکشن نه دی شوی. د دوی وینا او الزام دا و چې یاره د دې کم دغه چې دي، دا کم چې زمرد دکان، دا کم عمله چې ده، په دې کې چې کم کارندې دي، کم خلک چې دي، د کم ذمہواران چې دي، د دوی الزام دا دی چې یاره دغه خلک د بعضې هغې خلکو دپاره چې د دې نه مخکې هغو ته ټیکه ورکړې شوې ده یا هغه د دې ټیکهدارانو د هغوی د بیا د راوستو دپاره، د هغوی ته بیا د ټیکې ورکولو دپاره هغوی لارې هواري. او د دوی دا هم الزام دی چې یاره دغلته کې چې دي اوس هم غیر قانوني مایننګ کېږي، حالانکې په دې باندې دوی وایي چې یاره لا اکشن نه دی شوی، د دې څه ټیکه نه ده ورکړې شوې. نو دلته کې سوال دا پیدا کېږي که یو طرف ته کې دا مایننګ چې بند دی، دلته کې دغه ټیکه لا نه ده ورکړې شوې، نو غیر قانوني مایننګ څنګه کېږي؟ دا په دې ډپارټمنټ باندې هم سوال دی. دې سره سره کوم چې دا وزارت دی، کوم چې دلته کې دا ډپارټمنټ دی، په هغې باندې هم دا سوال دی چې یاره دا په کم صورت باندې او دا چا ته دوی دغه کوي؟ آیا که ډپارټمنټ یې په خپله کوي هغوی ته څه اختیار دی او هغوی به ولې دا کوي؟
که دې نه علاوه دوی چند مخصوص خلکو ته دې اجازت ورکړی نو په کوم بنیاد یې ورکړی دی. دې نه علاوه کوم چې دوی 6,000 کسان وایي چېرې په دې مایننګ یا د دې دغه سره د دې زمردو د کار سره د دې نه علاوه 8-9 کسان دوی چې نور مزدور کار خلک دي هغې په مختلفو مدونو یا په مختلفو شکلونو سره کې چې دي هغه د دې زمردو کار سره چې دي هغه دغه دي په کاروبار باندې دي هغه په روزګار باندې هغه د دې زمردو دکان د بندش د وجې نه د دې ته دوباره د ټیکې د ورکولو د نه ورکولو د وجې نه هغه بند دي هغه بې روزګاره دي. نو په کار خو دا ده چې حکومت یو لیګل طریقه یو داسې دغه طریقه چې هغه دا ټیکه ده څوک اخلي که په ارزانې که په ګرانې خو چې دا ټیکه ورکړي یو طرف ته به دا خلک چې دي په روزګار شي بل طرف ته کم چې د خلکو رزق د دې سره وابسته دی او کم چې خلک اوس چې دي هغه دغلته کې موږ وکتل دا مارکیټ چې د کم دلته کې مینګورہ ښار کې په شادره کې چې دوی باقاعده دې لپاره دا کم اسوسییشن دی دوی یو غټ مارکیټ اخیستی دی په او د هغې د ورځې او د میاشتې چې دي هغه په زرونو او لکونو روپۍ د هغې اخراجات دي. یو طرف ته دا خلک بې روزګاره دي بل طرف ته دوی دا دغه چې دي کرایه او دا نور کم اخراجات چې دي په دوی باندې ډنډ کېږي. نو په کار دا دی چې حکومت یا کم مایننګ ډپارټمنټ چې دی یا کم چې وزارت دی هغه دا کان چې دی زر تر زر کولاو کړي. دغه خلک یو طرف ته به د بېروزګارۍ نه بچ شي بل طرف ته به حکومت ته انکم سټارټ شي او د هغو هغه کم دغه چې دي هغه دواړه مطالبې چې دي هغه به حل شي. نو په کار دا دی چې په دې باندې محمود خان چې د هغه تعلق د سوات سره دی هغه وزیر اعلی دی د خیبر پختونخوا هغه د هغې نه علاوه کوم چې متعلقه وزارت دی هغه په دې باندې دغه سنجیده اقدامات پورته کړي او د دې کان د کولاولو لپاره چې دي هغوی هلې ځلې وکړي او دا کان چې بیرته کولاو کړي. اوس دا یو اهم ایشو وه ما چېرې په دې ستاسو سره کښېنم ستاسو سره پرې خبرې اترې وکړم آینده چې هم داسې دغه راځي مسایل مشکلات په هغې به ستاسو سره کښېنو ستاسو سره به وختن په وختن خبرې کوو اترې به کوو. اوس نن اجازه غواړم د الله په امان.